دیورو سوال کرده چی زیو زوان الکی ما دا تیشتو کالو او یو جنیم گختلی ده اولی که دا غی مور پلار انکار کو چه دا ندر کو زکر چه تا استازه زمان دا زینه لری ده بیاوی دا غی نبا دا گوی او من لما سر دا خبره خو آغا جنیب که دا شرط وطلو چه کلی گختا چه وعده با دری کال بعد کی وعده با دری کال بعد کی زکر چه لازه لری ده نو واده با دری کال بعد کی گی نو وس شریعت دی بارا که سوی دا واده لیت کول روا دی او خصوصا دا چه ویزه پزان بان یریگم چه زو پا فتنو که واقعش الجواب گورا اصل پا آغا شرطونو که کم چه پا نکا کی تلیل کی گی اگر داری چه طول شرطون جایز دی پا نکا کی هر قسم شرط تلیل جایز دی چی بایی که مصلحتی ده جنی یا ده الک حدیث که در ازی امام بوداود امام ترمیزی روڑه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم المسلمون علی شروطهم مسلمانان با پخپل و شرطونو بنده مضبوط ولاری چی سدی اوی اغیدی اوی بیا نو اصل داده چی هر قسم شرط یه خوده شی چی ترسو یه دلیل نی راگلی چی ده شرط نارواده دا آگا وقت پوری دا جائز دی او چی شرط وطر علیش دا آگای بخیال ساتر ایکی گی اللہ و ایا ایواللذین آمنو اوفو بالعقود ای ایمان والو دا عهدونو دا لوزونو دا شرطونو بخیال ساتر نو کچر تا پا نکا کی شرط دیکل ایکی گی آگا با جائزی اصل داید پا بایی کچی هر قسم شرط دا آگا با جائزی الا آگا شرط چی آگا دا شریعت کی لابی بس هر شرط یو روایت کی دیسی رازیم هر اغا شرط داغی منل بلازیمی چی کلولی کلیشی پا عقد کی که اغا دا هر شی عقدی سوای دا اغا شرط نا چی اغا حلال حرامی او حرام حلالی نیو خدا بنیادی مسئلہ یادکی وز دی جنی چی دا شرط تلیلی دا جائز دے کنی جائز ہاں جائز دے سا حلال بکی حرام کری او حرام بکی حلال کری نا شرط سا دے سیئی دے دی زوان شیر وصر پاگا ٹیم کی دا شرط من لے دے گرمہ کی دے زکی چوی جنی مو گوختا اکسر دی سکی جنی مو گوڑی اگو توی دیکھو گوڑی خو بیا با دیل گو رہا پینزل استولی سرم کی پینزل استولی نوی شل گو زکی دیکھو گرم دے گا نا لگا اول پیر داوری جنی گوختل جنی گوختل بگو رہ سی اگو توی کور بولا گو رہ جودا علی دا گو رہ شرطی اترا لے شو منی کور بگو رہ دی جودای ستا دا مور پلا سر بنو سی وی بلکل کوری پا ماشو او دای پا ماشو او دگا پا ماشو او بے اروس تک گرسی مولی سے او شیف سے او مفتی سے او دا سنگ او دا با دوی ولی ناروا کرنکی دا با جائزی دوی لہ بے پاگوی بانی دیسی دا گا کیوی دا دوی لہ جائز دی نتا پاگا ٹیم کی او دوی کلی جرا شرطو نتر دی جنی چی پا دی الک دا شرط یا خود دلی چی دری کال بعد بوا دی دا دا شرط خلاف کنی دا خسی شرط دی اگه بخپل سا اوزر تا کتری خپل سا کار تا بے کتری خپل سا اگوی بخپل سا حالاتو تا کتری که دیشی دا اگوی طاقت نی دا اگوی وست نی اوی لیوی دری کال بعد بوا دی دا خسی شرط اوز دی وی چی وی دا وادوی لیت کول جائز دی نو دا تا پوسی دا پاگا ٹیم کی دا چا علیم نکڑا وی کم ٹیم کی جی نکا ترل جای دا شرط دا خسی اگ دی دا بجائزی اوز دی دا تا پوس کی چی دا بجائزی ہو کنا اوزی اسو صورتو نی دی یو اولنی کار خوب دا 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 اولنی صورت دا دی چی دا با دا شرط چی سی اگوی سر لی کری دی دا با پورا کئی بس غلی کی نا او ذکر آسکار کوا روجی نیسا و سبر کوا دویم طریقہ دادا چی دے لڑشی او دا گوی مشاران مشارانو سر خبر ہوکی خفل مشاران ولی گی او کی نیو بس دے دری کالا دیر دیو دا زوانان دیو پا فتنہ کی پریلو جو پا دی طریقے سرا
دریمه داده او دویمه کدریمه بالکل نکی او دیو چیز یریگم چیز او په فتنو کې واقع شمه او دی یریگی په ځان باندې یقینا نو به د قبل لار د چي دی بل جنې وګاړي د په شریعت کې ناروا نه دا اگر کده پښتو معاشره زره پښتو د معاشره خبره نه کوم زره شریعت خبره کوم یو سړی په ځان یریگی چیز په فتنه کې واقع کېږم او نور د الله نه فرمانی نه رانه کېږي او د خبر کې هغه کور والا او هغوی ته ووایم او مشران هم ولیږي هغوی بیا من ختی دي چې نه موږ به جنۍ به دوه کاله بعد درځي او درې کاله بعد به درځي نو دا دوی غلط کار کوي بیا په کار داری چې خبره دومره اوږدول نه دي په کار لنډې کوي آسانې کوي نو که دې ټیم کې د هلک بیا ځان له بل واده کوي نو په دې کې څه حرج په دې کې څه حرج نشتي.